مثال لك درې ما ته کسان. لګره خپل واده شپې قصه وکړه، دا واده شپه څنګه خلک وایي چې ډېره ما سخته واده نه دی مشکل کړی د شپې کیسه به راته څنګه وکړم؟ زه واده نه کوم، زه دغه شانتې ګرځم را ګرځم. د واده نه مخکې دیم چېرته د واده شپه نه ده تېره کړې. هغه څنګه وي ګیله منه؟ ګیله منه ته خپل پول ټرېن خو تاسې ستا تا هغه د جی ده د ټرېنار او د یو پون ستنې لګولي ري خو اوس مونږ ته غږ نه کوې. کنکشن دې خلم بیلم بیری دلته یو کس لیکلی وای مثال ټول عمر د لاس استعمال دا سره نو صحیح خبره کوي کنه ګپ خو نه لګي بیا منه دا ته داسې لاس وغه لاس ته دومره زور خو نه مونږ بل څه استعمال او د لاس استعمال نه کوي. ټریپل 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 آیا وای مونږ ټول مسافر دسی یو نوټ خدای مو دوا کا بیا کور ته راشي د سنه وای خزي درته وای دې لا ته بدل ته اماراتو کې صابونونه ګران شو دا کارونه کوي کور ته راشي د سنه خزي مو وای سړی مو د کار نه نه سبا ای بیا نه دي د خپتره شي استعمال صحیح صابون شیمپو کا تیل ته وای لبا بابا په دې شي زره ګډې رخي دې ته زمو خو پنشمنت شروع نه هم پته کشیز باندې دره بابا وای تیل استعمال وای کم تیل استعمال زيتون ولا کنا نور زيتون ولا هغه دای ما خو هغه دای لري کی او استغفر الله کوم دې سينه دي ښا نه بابا وای وای د تیل استعمال صحیح هغه انسان وجود له فائدہ هم ورکوي ور سره ادا وېدا داسې ورکوي چې ستانه د غړو باسي هغه پیدا داسې ورکوي پیدا رقم نه ورکوي پیدا ورکوي کنه لکه مساج چې ورلې الله دې بخیر سره ولا انت دې امارات ته تدفع سبب کده دا دا غری دا نشي ولې کې دا یو لیک ته بوس کړی دا ځان لړو جو غریب وختي راځي لګي ګلم نه وایو دا د مسته نه نو مسته نه کوي بس ختمه خبره وای دې ما ته خلک یاد نه مسته نه کوي او یاد مسته نه او دا خبره ده ګیلمنه کوتا چا سره ما دوه دای غریب بس سافټویر اپډیټ یې نه ټیم بچو فور اور بدل سافټویر اپډیټ کیږي درا ولا مون دومرا کپ لګاو تا نه وي زب رحمان سره دغه کوم سی شی ورته وي پنیشمنت تابا وعلیکم سلام لاس څه خبره کوم خاطر نه ما د سر لګا زور لګو ګرمه بس وسې نه دا خبره کې جنو وانه زه نو خو به کنه زاس اوس پکې ستې دي خبره واپس راځه نو کوم اور له مسکان نوم کې خاو دو نسیم خان یو یار دې وای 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 د ماشوم ټوب کیسه یار مانه د ماشوم ټوب کیسه وکړه ځکه چې د ماشوم ټوب نه خبر و بسله مان ما سره یو الون ناس الون د ما د اسکول لیک 200 ته ورسه قربان دي چې یو سل لیکو ویشتل بډې شیر زما را بار الون د مری زړه ور ک زما خلاف زما نه بغیر چاته یو بلم نه وین کیو نه ناس درا اقبال جان ناس دي دا سي نشته پکې چې یاره ماتم سوت دته کې وخت دار سو مچ قربان شي ها وګورم چې څنګه وګورم کې وره لګوم جان یو پنیشمنت خوراته وګا اوس خوراته ولا کنه یو یو به شو بچی خوراته بلګه کنه لونه بس لاس اوس خوراته ولا دا اوس خوراغه اجازه ته اوس کی جام نره ودی ولې زه خور د سنم اوزا قربان دي شم دا ګلمنه بابا ګلمنه کې ګلمنه ګلمنه کې دا
कार निशा पता दागा ही नहीं दानूरी आ ना زه کمنیت نه یم مال الله پاک داسې د سمندر عمر زړه را کړې ټول په کې راو د انګي پتا بم بچو نه لې مګه سره و پکې ډوب شو یم او ټول په کې سره و راي پتا بم بګي ونه لې هغه په کې اسه تاوی کمره تاوی کم هغه په وبو کې چې هغه پاسه چخ چې تاوی کرا تاوی کې نه ته په کې اسه تاوی کمره تاوی کم سخ خوش حاله وي کې ما ته یو کس ویل نمبر راکا نمبر ورکا چې ور مې کومه ته وای دومره رش دې سبې دې کې به خلک راکې وای زه دې بلاک کو زه سانو ته پټې دې کار باندې نه لو نه زه خبره نه کوم ورشه ور د بلاک کو بار ما ابلش په زمانه چا پښتنه وکړه په لایو کې دې لمنه وی دا سه په دې لایو کې دا سه کومه خوسته چې پتا باندې خوشحالي کې چې وېسال ترې بلې کیږي ما تر سره ناس دي ستاسو ما نیت کمیږي او مې دا یو واخد په ټیک ټاک کې یو ګلمنه ده چې هغه کلیام خلکو ته وایي چې لړ شي وېسال ته کوي ز ز په چا نه خبر کیږم یاره کای دی نیت بننګم زما یو گفتر او کینګ سو اما نو اس په خبرو خپه دی وایي ته په ټیک ټاک کې دا کې هغه کې اوس ناراضي ناراضي هم ته پلیم لینے کوي کنه نو یو ورځ زیباګل خواته خواره لګ دتی مال زیباګل نډیر میچونه غټلی ما به پنیشمنت به زیباګل کړی و نو یو ورځ زیباګل ته ورغه کمنټونه وته کول ما ورته اسلام دی هغه سټیکر ورولې ګو ایموجی می ورولې ګل دس زیباګل بلاک کړم ته بلاک لې زی بلاک کړم ما خدای پاک سب پد میرے سره کړی خپل گیفتر ته می کوم کمنټ وګو دیل دی ما نه گیفتر وړای دا اوس دې ته وې نیته وی ګلمنه وخت په تا مې شهید کې خدای دې په هغه چرته جهاد تلار شه ځان شي زماته تر څونه ټیم شو ګلمنه زماته تر څونه ټیم شو چې موت علي برغلو ډېټه مو شو کنه صحیح ده ماته صبر 7200 پلی ماته شي ویرا الحمدلله ډېر شي را چم چا چې کړه خدای دې خوشاله دي سټیم پور لایف قربان زما ډیر ورانه اسمه کړي بات کومره اسکه ولې قربان یا مې خو راوله مرغره 3000 په کم دي 10000 راته پورې کې کوڅو په کې ناس ډیر شیر یو د پښو بچو ډیر شیر مال ته خو براشي یا زما طبيعت ګډ وشي زه یو سیکنډ نم په لایف کې نه ساري یو زه ډایرکټ تختم دې لمنه ستاره پر ازو کمبره ما اون تکیا یې ما راجا زه اوس پلس بجه د شپې خوب نه پاسې ده وکه سانی یو ګلول سلام کوي وعلیکم السلام دې ته وایا ما په لو کوي متا مستر ایکس ویلکم دی را برو جواب وای قربان دي شم دا به په بولا واخه یو ګفتر برازیل ما ته ولې 24 ټیک ته تاسو خره تاسو خره وکه سانی یو ګل الونا ګل لګن الونا د ګلمنه له طرف نه که سان نه وړي وکه سان یو یو ګل لولې صبر کما ته خو کولاو کی تاره خدا مخه زره دا ډبل کولا وای موږ دا ډبل ګراندې موږ ته څوک نه کولا وای ساده ډبل ته دي تیار نه دي چې کله برازي یار یو دا کنا دا غس اپرین الو نه صرف یو دا یو د ازمري بچي علما نوابا ګلمنه مالا مسکان څوک وای څوک وای یره پدې پڼډو مې دا ځه خایسته خایسته وستر اخر او پڼډو نه چا ویخته خو ثانک یو دا یو ته پتا ځنګل مودريږي بیا هم زمونږ خوخې بل منه ځان لبا په ځان لبا ځان لبا د مونږ د دکانو کو باغې به وو راو زما زما د ټولو مړ تا ته پته ده ازنه جنہ کای دا ویک سو کو د خپونو دوسه جوړړي پکې راو خې جوړ تور تور شنه شنه ویخته پر هغه دې زما د دې پدې شي کنه فلا انا نری نری سم خون گئی کنه تا خپل خپل نو ویخته کار کوم د څه خون غیا د سپینې ال ته نری نری ویخته ان سم تخپو غه یو ګلمنه یو خپو غه ته څه ورته پندای وزرته وای وای ستاره پندو نه ستاره پندې مون ته د څه ښکاری کم نه کم دی زه ته اوس موبایل پسې رسو خوله ولا کو تاسو په لاس راخه ګلمنه دلته زمونږ سن به 150 تر رسیدلی
गाइस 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 नरे नरे डबल ए डबल ए खपी दिन डेरी पीड़ी दिन नरे दक्के टाइगर है मतलब सबर कर दर कौन तो है फिर दवा पर आसमान नहीं उस तान मरो दिल तन खराज इतना ना कर गाड़ी क्लियर ना करो अब 180 के 180 सर विशाल भाई की मैंने तो हुआ जवाब रखी हाँ कुछ तो ना इतना गेम जो बिन कम करना यो गेम को पमा बिन के करना दोस्तानों 25 दगे वन प्लस जो बिन कम और मेरा तो नहीं सी यो गेम पमा बिन की आज जाना दे क्वेश्चन तो था पमा यो गेम रा बंद ऐसो को जगी रमन वाला पापा तो बोला खलील लाए फ्रागले मना रामा ने भी पनिशमेंट दे कई सार सार टीम ने टाइगर को दी ग्लव्स की खुले आवाज मरे हुए चिदास 1,50,000 तथा स्कोर लार्ज दोस्तानो टूल डबल टेप होके करने यार टूल डबल टेप होके ना जा टैगर द जस्टिस से टैगर द अंदाज ना पता लगी मालूम मुस्कान ताकि मुस्कान पर से खुला मुंगे चिकन देनो ऐसा ये लंदेश वेरा हुआ थी ने बेराने पकम तरफ बंद दी थी डबल ओपन के डबल डबल खुरा तो ओपन के सारे मानो कहना अब्दुल सत्तार गाइस ड्रेक के सान नोर दागे तरफ ना रवड़े गिरमने तरफ ना रवड़े ड्रेक स्ट्रिक ते लाल स्ट्रिक बसरे बाय बाय ओका स्ट्रिक ते लाल स्ट्रिक ते बाय बाय ओका जिग रालमात ने गिखा जमा के तरान नास्ती उस राले बाय बाय मान स्ट्रिक मिला हमजा अफरीदी गाइस स्ट्रिक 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 वायु जावे ओए के थैंक यू यार मान कुर्बान दिशम एके का सिया खलाड़ मल का लाड़ मल के राखिला मन मावल का स्ट्रीक में बस सब हुआ है के जो पनिशमेंट दे मिटर बाने खा पास या डांस सुका या पई वक्त पे उतरेगा या सेटअप का उच्चगे वखा आई राशद जान सो का डबल ओपन आगे के 5000 नूर के 5000 नहीं पूरे शिव की लमने गाइस सलो कसान यो गुल्लू ले सलो कसान तुम्हें 5000 पूरा शिव खा नो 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 सलो कसान यो गुल्लू ले सलो कसान गिलमने तरफ ना रवड़े यो गुलम नूले का ना असे नास्ती सब तमाशा का यार मुंता गाइस दो बरा नूर ले माते न वली लाल टोल उदशु यार ख कसान शतखु वली ना यार ख नास्ती एके अरे यो बस पकी प्ले का एके नास्ती एके एके तबर काली पके बास प्ले कयाली प्ले
دغه یو کې باندې میچ ته چې هغه کولی شي وغه ناشتي ایک ایم نشتا اڈا بلٹے پہ مرادہ پر خود کار سوک نشتا ار خواب دوا ما بایا بچا اباسا خیر غلطی خبر الله دې نه کې پښتونه ولې داسې خبرې کې قربان غلطه خبره ته ما تختې ده غلطه خبره نه ده وعلیکم السلام دې لمنې ته ووایا راشد خان ته سلام وکړه کنه شه راشد خان ته سلام وایي قربان کی سکور کم دے سکور کم دے دلتا ستا سکور کم دے اسی دری سلور در وہ سکور نلا بیام مادا پتا ہو چاہ دلتا کس پینجے سو چاریو کا کنا ماں کٹ کا کٹی کا بیائی والا کوا دلتا ماں تا نشو کئی اس کو اسی ہم نسین کے انزو انزو نا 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 انزو ٹور گروپ تا لائب شیئر کا 27 سٹریک دے اور ٹول پا ما جوڑ شے بیرے ما تول دی انشاءاللہ نبا ما جیگی کہ خدای کڑے خیرم انشاءاللہ در رب ما تو ما انزو لائف شیر کا کماتے ہی پنشمنٹ برا باندی ور سرکے پا بڑو کی سکور ہے دنا باتو پا گھٹ سکور بے دما تم 5000 نا پڑا پی سی آر دی تا شیر کا پی سی آر دی تا او کنا لو نو ای ولی گپ دے سمون بنا سی تو بولا سٹریک ماتے اور گزا پی سی آر تے شیر کوما مگو زما گفت ران جان دے مگو سکا و گورا لکا بدن بڑی ہو بس او بل چاتے شیر کوم صبر کا پی سی آر سے شو ہر چیز کو بناؤ ایکسپریس سپیشل گائز سن کر سر صرف ڈبل ٹیپ ہو گئی او دیکھی اس یار لائن تور کا کہیں مثال لے گواڑی میرا شیر